السلام علیکم، نن ورځ تاسو شیر کوم دہی بلی، هغه هم په کور کې په اسانه طریقه سره ټول هر سره به تاسو کره په کور کې موجودی، بالکل سافت به سپنجی به او ذائقه به هم ډیره مزیدارې. بس د دې لپاره ډېر ټول نه اول یو باول لاله پای کې ور واچوي، د پکوړو وړه تقریبا یو کپ، ذائقه مطابق ته مالګه ور واچوي، نیمه چمچ ګرمه مصاله، نیمه چمچ چاټ مساله، سور مرچکه د خپل خوخي مطابق او نیمه چمچ د انګولی مثاله د رنگ لپاره، نیمه چمچ سوډا او بس مکسیکي. که تاسو به چاټ مثاله نه ور اچوئ، صرف انګولی مثاله هم ور اچولی شئ، ضرورت مطابق ته اوبه ور واچوئ او میک کوئ او بالکل مهین بیټر تی جوړ کړئ. دغه بیټر یو سایډ ته کېږدئ، وس راوالی شنه پودینا او شنه مرچکی، ځکه چې شنه چکنی جوړو نو د دې لپاره به ته موږ لږې اوبه ور واچوو او د جوسر په مدد سره به بالکل میده کړو او یو سایډ ته به یې کېږدو. چکنی نه پس به اوس موږ جوړو ماسته. ماستو لپاره راغلی یو کنډولی ماسته او تقریبا نیم کنډولی اوبه، یوه چمچ ورته ور واچوئ چینی او د جوسر په مدد سره دا هم ښکلی ووهئ او مطلب رایته شانتې جوړه کړئ. دا هم یو سایډ ته کېږدئ. بس اقا بیٹر راوالی او تیل گرم کئی او داغی نے پکوڑی پخی کئی، خپل خوخی مطابق سائز چی دی اغا تاسو سلیکٹ کولی شی. پکوڑی چی دی یا بلی دہی بلی چی مو کمی پخو نو اغا با پدوان سایڈو نو باندی بلکل گولڈن براون کو، یاد ساتے گیس پر دیر زیاد تیز ہوئی نو زکا چی بدی کی سوڑا دے نو پرسی کی بزر نو چی ونس وزی. کله چې دا پخی کئی لگ سات پاری پچن کے انی سے او زیادی تیل تی اوبا سی، ٹولی پکوڑی تیار دی. اوس کار وکئ، په یو غټ لوښي کې اوبه راوالی او دا ټولې پکوڑی ورته ور واچوئ. دوه درې منټه دپاره یې خوش تی کئ. دوه درې منټه پسې بیا راوالی، کمی اوبه چې دی راښکودلی هغه دې په قلاره باندې نچوړ کئ، د دې سره زیاتی تیل به هم وزي او دا به بالکل سپکې شي. اوس دې کار وکئ، ټولې پکوڑی په دې طریقې سره نچوړ کئ. ټولې پکوڑی هم تیارې دي او چکنیانې هم. کم لوخی کی چتاس تیوار اول غواړی پای کی د ټون ناول پکوړی کی دی. کم ماسته چې موږ جوړ کړو هغه په هم وروار چوي. دینا لوا ایملی چې دی د ایملی اوبو هغه په وروار چوي. ایملی خشکی زړی تلر کې او بس هټینګي اوبو په وروار چوي. شنه چکنی چې موږ جوړ کړو هغه په وروار چو او کیچپ د خپل ښکار کې دوه دپا لکشن ایملی په نور وروار چوي. نستا سره دہی بلی بالکل ریډی دی. په دې طریقې سره تاسو په کور کې په لږ وخت کې پاکې سپا او ډېر شی دہی بلې جوړولی شئ. که پرس که ستاسو دا ویډیو خوښ شي نو پلیز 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 دا چینل لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب یې کړئ. څه قسمه کمنټ یې نو په یوټیوب او فیسبوک باندې کولی شئ. شکریہ.